بسم الله الرحمن الرحیم. راځم نن په اډابریشن کې یو د کلیف یا د اډیو د आवाज د صفا کولو یو بل افیکټ هم درته وایم. یعنې که چېرې تاسو په کوم داسې ځای کې आवाज ریکارډ کړی چې په هغه کې زیات غلمغال راغلی، کښار راغلی د بیکګراوند یا د میکروفون ځینې کښار یا نور غلمغال پکې کې راغلی وي، نو یو بل افیکټ درته وایم چې هغه لکه څنګه چې په تېر درس کې ویل تر هغه یو څه نور هم پرمختللی دی، چې تر هغه یو څه نور هم ډېر ښه کار کوي. د مثال په ډول زه به راسم هغه تېر کلیپ ورخلاص کړم. اوس دلته خو موږ ته کوم څه نه معلومېږي، زه به پلی کړم. Aqua is an energy drink company committed to health and fitness. Johanna represents what Aqua is all about. When I first started ride, نو دلته موږ ته کوم نه معلومېږي ډېر په واضح ډول سره. زه څه کوم سپیکټرل ډسپلی فریکونسي راخلاصوم. د هر څه نه مخکې به زه دغه ځای ډیلیټ کړم، بلکې دغه ټلیفون غږ چې دی دی به زه درته ډیلیټ کړم تر څو دی له منځه ولاړ شي، او بیا ورپسې هم دغه ځای ډیلیټ کړم، دغه نقطه. او اوس څه کوو؟ نو اوس به زه د یو څه نور هم را زوم کړم تر څو دا ځای یو څه واضح راته معلوم شي. نو د دې افیکټ لپاره باید تاسو څه وکړئ، هغه ساحه ورته مشخص کړئ کوم چې تاسو نه غواړئ، یعنې هغه کښارې چې وي په دې کلیف کې هغه باید تاسو خپل انتخاب کړئ او اډابریشن ته ورته مشخص کړئ تر څو هغه دی وپېژنئ او بیا له منځه یوسئ. نو اوس زه راځم د دې مارکیو سلیکشن ټولز له لارې څه کوم، همدغه ځای ورته مشخصوم، ورته وایم چې دغه کښارې ساحه چې ده ګورئ دغه ځای دغه غواړم، یعنې ته یې وپېژنه او بیا په دې کلیف کې چې هر ځای و هغه له منځه یوسه. نو دی مې انتخاب کړ. اوس دا افیکټ وګورئ په افیکټ ټراک کې موجود نه دی، که چېرې نویز ریډکشن ته راسو دلته وګورئ دلته نه دی موجود، یوازې په افیکټ منیو کې دی نویز ریډکشن ریسټوریشن. دلته به څه وکړئ، هلته نه مخکې کیپچر نویز پرنټ یا شفټ پی، اوس دغه ځای ورته دغه کښار ورته په مشخص کړئ د دې کمانډ په واسطه سره ته ورکړئ، یعنې چې دغه څه دی کیپچر، یعنې دا څخه به اډابریشن څه وکړي سلیکټ کړي او بیا به یې د کلیف څخه له منځه یوسي. زه ورته وایم چې اوکې اوکې. نو اوس کوم څه پېښ نه شول، ولې چې فقط موږ هغه د کښارې ساحه ورته په نښه کړل چې دغه ځای چې دی زه نه غواړم چې راسي، هغه مو ورته مشخص کړل. نو اوس څه کوو، اوس به دی بېرته له زوم څخه وباسم او بیا به هم د مارکي سلیکشن ټولز له لارې څه وکړم، دا ټوله کلیف البته هغه ځای چې هغه کښارې پکښې کې وي هغه به زه انتخاب کړم او بیا هم افیکټ منیو ته راځم، بیا نویز ریډکشن ته بیا څه کوو نویز ریډکشن یا پروسس. دا مطلب چې په افیکټ منیو کې افیکټ ټراک کې دا نه دی موجود، یوازې په نویز ریډکشن کې موجود دی چې یعنې دا یو څه د سیسټم پرفارمنس غواړي، یعنې ستاسو کمپیوټر مشین باید یو څه زیات سپیډ وي. نو نویز ریډکشن باندې کلیک کوو. کلیک چې مو وکړئ نو موږ ته به دغسې یو صفحه راته راخلاص شي چې ټوله ډېر ساده آپشنونه دي. نویز فلور یعنې هغه کوم کښارې چې دی هغه په دې اندازه سره دی، دغه زرغون چې دی وینې دا ټوله یعنې هغه کښارې دی په دې دغه کې څه ورته وایي په دې کلیف کې. اوس وګورئ یعنې دلته د دغه شین لاین چې دی یعنې دا کښارې پر دې ډول دی، دا شین لاین دومره پورته یعنې کښارې به ډېر اورېدل کېږي. اوس دغه ژړه ساحه چې دلته خو چندانې ګورئ نه معلومېږي، دومره نشته پکښې کې. لا چې دی دا سور یعنې دغه کښته ساحه ده د کښارې. نو اوس تاسو په کومه اندازه سره غواړئ چې دغه کښارې له منځه یوسئ، آیا یوازې دغه زرغونې ساحې غواړئ چې کښارې له منځه یوسئ یعنې هغه ډېر زیات چې دی، او که نه بلکې دغه ټوله سره ساحه هم ورسره له منځه وړي. وګورئ که دا هم ورسره وړي له منځه سیسو په دې ډول سره، یا اندازه د سکیل دی لوګاریتمي په ډول غواړي او یا که هم د لینر په ډول څه غواړي. چینل دی لیفټ رایټ کوم چینل انتخابوي، سلیکټ انټایر فایل یا بلکې ټوله کلیپ راته انتخاب کړه. نویز ریډکشن دی 100% سره غواړي چې دا ټول له منځه یوسي، 50%، 20%، زه ورته وایم 100% ټول له منځه یوسي. ریډیوس بای په څو ډیوي سره دی، ګوره ډسیبلز اندازه ده، وګورئ په دې اندازه سره هغه والیم قیمت دی. یا نویز یا آوټپوټ نویز اونلی، یا فقط یوازې ماته هغه کښارې راته پلی کړه، زه یې وګورم چې آیا اډابریشن په رښتیا سره هم هغه کښارې مشخص کړی دی که نه. وګورئ یوازې هغه کښارې به تاسو ته واوري. یا نور اډوانس سیټینګ دی، هغه هم که چېرې تاسو مختلف قیمتونه ورته انتخابوئ خپل ورته پکښې کې واړوئ، خپل ریزلټ پکښې پیدا کړئ. نو په دې ډول سره زه بېرته راځم ډیفالټ سیټینګ انتخابوم، بلکې دی بېرته ډیفالټ ته ولاړئ. کیپچر نویز پرنټ به زه راسم، دی ورته دی کلوز کړم، د سره به هغه ورته مشخص کړم ولې چې هغه یې ډیلیټ کړئ دغه ساحه. بیا هم افیکټ کیپچر نویز پرنټ اوکې، او بیا هم راځم دا ټوله ساحه انتخابوم، بیا افیکټ منیو نویز ریډکشن نویز پروسس، او دلته څه کوم فقط ورته افلای ورته ووهئ، دی به په 100% سره له منځه یوسم په دومره اندازه سره ډیوي سره فقط افلای ورته ووهئ. نو اوس وګورئ
هغه څه نه څه ښاري ساحه له منځه یې وړله بیک ګراونډ کې چې کوم غالمغال ښار و. all about. When I first started a ride, I was really taken with her ability. ډېر په زړه پورې. یعنې دا افیکټ نن سبا ډېر زیات استعمالیږي. تاسو که چیرې کوم کلیپ وکړئ اضافي ساحې کې ښار درغلی وي نو بیا د دې افیکټ څخه استفاده وکړئ تر څو خپل اډیو کلیپ څه نه څه صفا کړئ. نو څو ګورئ دلته یو ضرب علامه پیدا شوې ده. دا مطلب چې دغه اډیو کلیپ کې تاسو تغیرات راوستل تر اوسه پورې مې سیو کړي دي. فقط که زه چیرې ساده کنټرول اس ومه نو دا کلیپ په ماته سیف سي ثبت سي خو زه نه غواړم چې ثبت سي. فقط څه کوم د انتخابومه او هېڅ تغییر نه غواړم.